د وطن نه بقلار شو وطن هسې هم تباه دی خدا څنګه عدالت دی چې قاضي پکې چاړه دی سراسر منافقت دی عجیبه جمهوریت دی په یو بل پسې غپیږي د لیوګانو قیادت دی هسې ګن هسې کباړ یو قطارونو ته ولاړ یو دړی وړه به درنه واړو نو تر څو به درته جاړو ای د دې قام مشرانو ای د دې قام واکدارانو د وطن په کرسۍ ناستو ای د یوګانو بلاګانو ای مارانو خامارانو ای زه تاسو ته لګیا یم ای زه تاسو ته ګویا یم ای زما خبره واوره ای په ویر یم په جړا یم د خپل حال درنه کومه یو سوال درنه کومه نور څه نه وایم پوښتنه د خپل مال درنه کومه ولې شور ولې غوغا ده ولې ویر ولې جړا ده په غریب پورې خندا ده ولې بم دی او درزا ده ولې تنګ یم په کور کې ولې سوځم په اور کې په جومات کې بم ډزیږي ولې سرې وینې بهیږي د وړوکي په جومات کې بم ډزیږي ولې سرې وینې بهیږي د وړوکي بچي سر ته یې سرتوره مور جړیږي سرې لمبي د سور تنور دی د پښتون په وینو سور دی دا وطن ولې رنځور دی سرې لمبي د سور تنور دی د پښتون په وینو سور دی دا وطن ولې رنځور دی دا څه شور دی څه ماتم دی خوشحالیانې راته غم دی کم طرف ته تیښته وکړو دا په کومه ګناهګیر شو ما سوي زمانه هیر شو اوس راته رایاد شو ای سرکاره ما ته غوږ شه ای باداره ما ته غوږ شه ای زمونږ په وینو مسته خود مختاره ما ته غوږ شه د زړه بلاستر ته وباسم خدای د پاره ما ته غوږ شه د قامونو سوداګره دوکانداره ما ته غوږ شه واکدارانو لږ مې واورئ مشرانو لږ مې واورئ بې ضمیرو ما ته غوږ شه خونکارانو لږ مې واورئ ما په سرو وینو ککړ کئ خیر دی بیا مې وروستو مړ کئ خو د ژوند حساب مې راکئ د دې سوال جواب مې راکئ په دې حال افسوس کوم خو یو بل تپوس کوم کم سیز به درته ستایم او په ګوته به یې ښایم تاسو خپله فکر وکئ زه به څه درته وایم تنګ له هره غمه ډېر شو ما سوي زمانه هیر شو اوس راته رایاد شو چې بچي مو په فریاد شو چې تباه شو او برباد شو لکه سپکې یې باد شو نو مونږ اوس یو بل ته یاد شو چې رایو شو مونږ به حاد شو که یو نه شو دا مې واورئ مونږ به دغه شان کړیږو مونږ به دغه شان جړیږو ورځ ته ورځ به غر کیږو او په سین به لاهو کیږو دا لاسه رقم کرسی دی یو پله راکاږئ بلې بل پله راکاږئ چې یو وایي دا زما ده او بل وایي دا زما ده جنګ شروع په خزانه دی هر سړی په ځان کې زه دی او په دې کې هم خفه دی هر سړی په خوله لګیا دی چې قام ورک دی قام تباه دی خو په زړونو چاړاګان یو مونږ ځکه غلامان یو هر سړی په خوله لګیا دی چې قام ورک دی قام تباه دی خو په زړونو چاړاګان یو مونږ ځکه غلامان یو مشر هم ځان له لګیا دی جیب یې ښه د روپو ډک کو ځان خان ځان ملک کو او غریب صاحب یې ته ورک کو خو غریب صاحب لا اوده دی بنګس کلي دی نشه دی ښه په جوش او په جذبه دی دی همداسې تباه ښه دی اوس هم سر په دې ناره دی چې پلانکي خان زنده‌باد شو پلانکي خان مرده‌باد شو اوس هم سر په دې ناره دی چې پلانکي خان زنده‌باد شو پلانکي خان مرده‌باد شو د غریب سړي بچي دا خوله بنده که لږ سوړ شه خاورې وخوره ډک شه موړ شه د جلسو نه لږ قلار شه لږ سوچ وکړه بیدار شه پښتون لږ هوښیار شه د عثمان خبره واوره لږ روان په سمه لار شه که په یو بل لږ غمجن شو مونږ به هله یو وطن شو که د یو بله چاپیر شو مونږ به ښه شو مونږ به ډېر شو ما سوي زمانه هیر شو